دولت په والله که جواری لمی غوښتې یارانو لمی غوښتې وي یاری لمی غوښتې او قسم مې د په خدای وي که مستۍ لمی غوښتې د خپلې میرات مړې غریبۍ لمی غوښتې بې ننګه یاره کاش ستا د واده اختیار زما وی جینۍ مې درله نه غوښته جینۍ لمی غوښتې بې ننګه یاره کاش ستا د واده اختیار زما وی جینۍ مې درله نه غوښته جینۍ لمی غوښتې د بلا ښکلو نازولی وم زه د بلا ښکلو نازولی وم زه په ماشومتوب کې دومره ښکلی وم حسن د دانه دانه راټول کړم او سترګو د دانه وانه شیندلی وم حسن د دانه دانه راټول کړم سترګو د دانه وانه شیندلی وم ناسوم د شرابو د ولې په جای زه بېګا په خوب کې چرته تلی وم یو څو شعره چې ستا رنګ د دې خلکو سره نه لګي ته جوړې د هورو کلیواله یې ستا رنګ د دې خلکو سره نه لګي ته جوړې د هورو کلیواله یې رنګ کې د ګلاب د خاندانه یې خوند کې د کجورو کلیواله یې تا کې ونشه د لیونو بنګو ما ویل د انګورو کلیواله یې تا کې ونشه د لیونو بنګو ما ویل د انګورو کلیواله یې ته خو اډومچ په پوزه نه پرېږدې ډېره د مغرورو کلیواله یې ډېره مننه د ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ شم تورو ته د سپین خبرې وکم په ما هره ورځ الزام د کوپر لګي ځکه هر څومره د دین خبرې وکم ټوله شپه رنګین رنګین خوبونه وینم ټوله ورځ د یو نیازبین خبرې وکم ته زما نه روغ بریتونو له تا ورکه زه به ستا په لونګین خبرې وکم ډېره مننه یاد دې شي ما چې به ویل زه تا سره لوبې نه کوم تا به لاسونه کړه خواره ویل به دې زمونږ په لار به نه ځې زه به موسکۍ شانتې شوم ما به ویل ټوکې کوم چې تا به لاس راټول کړه نو ما به منډه کړله ته به د مور له لاړې تا به د مور ته ویل ما سره لوبې نه کوي مور به دې قار شوه راته ویل به یې ستړې دې کړه ورسره لوبې کوه ته څه پاګل سړی چې هغه وخت رایاد کم ځان سره وجاړمه ځان سره وهم وایم منیر رښتیا پاګل و منیر رښتیا پاګل دی یو زوړ نظم به درته بل ووایم چې حجر اسود مې ښکل که حجر اسود مې ښکل که د حسن حد مې ښکل که شنې روزې له لاړم شین ګمبد مې ښکل که لاچي لونګه لاړم خبرې څنګه لاړم بغیر حرامه لاړم بغیر له لنګه لاړم چا ویل پیر شوې لاړې چا ویل کافر شوې لاړې چا ویل دروغ دې وې چا ویل رښتیا دې وې ما ویل خوب مې لیده چا ویل دروغ دې وې چا ویل رښتیا دې وې ما ویل خوب مې لیده خلک حیران پاتې شو ویل عجیبه قیصه وه دا خو خوږه قیصه وه څومره په لنډه یې وکړه څومره اوږده